الرحمن الرحيم ألم تر أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض ما يكون من نجوى ثلاثة إلا هو رابعهم ولا خمسة إلا هو سادسهم ولا أدنى من ذلك ولا أكثر إلا هو معهم أينما كانوا ثم ينبئهم بما عملوا يوم القيامة إن الله بكل شيء عليم أتيشتم سبارا سورة المجادلة آية نمبر 7 دي زين دا الله جل شانه دا علم بيان کی چې الله تعالی ته اسمانونو او دنیا کې د هر څه معلومات دي. نبی علیه الصلاۃ والسلام چې مدینه طیبه ته راغی د یهودو د مسلمانانو مینځ کې صلح وکړه. د یهودیان چې مسلمانان به ول د خپلو کې به پټه پټه خبرې کولې، اشاره به کولې، مسلمانان به دې سره خفه کېدل. د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ته شکایت وکړه او الله تعالی د آیات را لېږه چې ګوره تاسو کو پټي خبره کوي درې کسان یې نو الله وی سلورم زی او که پنځه کسان یې شپږم الله دی. یعنی د الله تعالی علم د کائنات هر ذرې ته شامل دی. یا منافقانو به پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام مجلس کې واګی خو او بیا به د اسلام خلاف پټه پټه مشورې کولې نو الله تعالی د آیات را لېږه چې کتا سو هر څو نه کسان یو بل سره پټه خبره کوي والله تعالی وی ماته علم دی دا الله نه نه پټيږي. علم ترا آیات نی ویني آیات نی خبر ان الله یعلم چې بشک الله ته پته ده ما فی السماوات هر هغه څه چې په اسمانونو کې دي لکه فرشتې شو ستوري سپوږمې شو باران بسونه وریږي د دغې افلاکو علم الله ته دی. او ما فی الارض الله خبر دی په هر هغه څه چې په ځمکه باندې دي په دې ځمکه چې څونه مخلوق دی حیوانات دي چرندې پرندې حشرات الارض دي ونې بوټي سمندرونه غرونه د ځمکه کې لاندې سونه مادنیا سونه پېټرول سونه کویلا سونه ګیس دی د دې ټولو کائنات علم الله وی ماته دی. په ما فلرس ما یکون من نجوا دا نجوا یا مصدر دی یا اسم مصدر دی. نوی من نجوا هغه پټې پټې خبرې ثلاثتین د درې کسانو یا ذکر د نجوا دی او مراد متناجین دی. ای من نجوا زو نجوا کم کسان چپټه سرګوشی کوي ثلاثه اندرې کسان الا هو رابعهم مگر سلورم داغي الله دې د علم په اعتبار سره. د انسان علم محدود دی. یو سړی صحاده پورې اورېدل کولی شي او صحاده پورې د معلوماتي چې ترکه مې پورې نظر لګي د الله جل شانه علم په دې کائناتو کې یو شان دی. پټ او ښکارا او لری نږدې د غفره په گنيشته ولا خمسة او پټه پټه مشورې نه کې پنځه کسان الا هو سادسهم مگر شپږه مې الله دی. مفسرین لیکي چې په دې آیات کې الله وی ثلاثتين درې کسان خپل کې مشورې کوي دا نه وي چې دوه کسان و دې کدي ته اشاره ده چې دوه کسان خپل کې پټه خبرې کوي نو داغي اختلاف راتلی شي او چې دا درې ملګری وسره نو هغه داغه دوه مخ کې جوړه خراولي سو محاکمه ولو کی نزک الله وی ثلاثه بل په دیات کې د درې او د پنځو ذکر دی ناتکه ذکر دی ودا ذکر ان الله تاقون د الله ذات یو دی. ان الله وتر یحب الوتر په دیات کې د ثلاثتون او خمستون ذکر راغی. ولا ادنا من ذلک یا ردین کم کسان ولا اکثر یا ډیر الا هو معهم
مگر د الله علم دی سره دی اینه ماکان او چرته چي دي د دې مثال ته مو پاره کې تیر شو اذا سالک عبادی انی فإنی قریب الله وی زما بندگان زما بارکه حبیبتن تپوس کی زنس دیم اپا 26 27 پاره کې تیر شو نحن اقرب الیه من حبل الورید الذي في السماء اله و في الارض اله زې په دې دا مسله ذکر شوی و نو یو وګور الله تعالی وایي چې د دې هر څه علم ماته دی نو انسان دا جون په احتیاط دی دا نه چې کنه ته یو ځای کې غلط کار کوي او ته وایې چې کنه مالک د کور مالک مانی ویني یا زمیدار مانی ویني یا غلا غلطی کوي الله وایي زه خود سره هم کنه زما علم خوشته دی ما نه خوشه پټیږي نه اينه ما کانو الله یو بنده تک هر ځای خدای علم ماته دی نو دي کې مسلمان ته و چې غوري محتاط اوسېګا ستاده هر څه الله ته پته ده او دې الله تعالی وي سم مینه به هو د دې ارث چې ماته علم د نبی به خبرداري ورکي الله به ما عملو چې دې بنده سو عمل کړي نو که عمل کړي مو ته خبرداري ملوش او که خراب عمل کړم به عمل نه او ته خبرداري ملوش لکه یو انسان یو سټوډنټ پرچه ورکی لکه پرچه کې صحیح جوابونه هم غته اندازو لګی نمبر خیره شي پاش او که سوالات غلطی جوابونه غلطی نو فیل شي نمبر کم را شو ته پته ولګي الله یو بنده سو مینه به هم به ما عملو یوم القیامه ان الله بكل شیء علیم الله په هر چیز باندې عالم دی الم ترى آیا نغورتو ان الله بشک الله چې دی عالم خبر دی ما په هر غس باندې په سماوات چې پاسمانونو کې دی و ما فی الارض او هر غس چې پزم کدی ما یکونو نیوی من نجوا غپټ سرغوش او پټ خبرې ثلاثتین د دریو کسانو الا هو رابعهم مگر سلورم داغی اللہ دی دا علم پلی حاصرہ ولا خمسطن او نی غپٹ جرگی دا پندو کسانو اللہ و سادسوهم مگر شپگم داغی اللہ دی ولا ادنا من ذالک او نکم دا دین ولا اکثر او نزیاد اللہ و معاهم مگر دا اللہ علم دی سرد این ما کانو چد چیوی حاغی ثم ینبیوهم بیا با اللہ خبرداری ورکی آغیتا بی ما عملو آغا چکڑی بی یوم القیامت پرد دا قیامت باندی ان اللہ بی شک اللہ چی دی بی کل شیئن علیم پا ہر سیز باندی خبردار دی استغفر اللہ.